دې پسې څه دي دا مو که کنه اوس ورډ آرټ کوو صحیح ده ورډ آرټ خو سمپل سیز دی فرض که ته څنګه ورډ آرټ ایډ کول غواړې فرض که زه دلته ایډ کول غواړم مای ورډ آرټ دا ته دلته ایډ کول غواړې دا څنګه شکل کې ته ایډ کوې فرض که یو ځای نه بل ځای ته ته داسې وړای شي موف کولی شي صحیح ده خو کله یې کولی شي چې ته دلته دغه ته چینج کړی سکویر فارم ته صحیح ده کله ته سکویر فارم ته چینج کړی د ریپ ټیکس نه سکویر فارم ته چینج کړی دا کویک پارت چې تا ته دا ته څه کولی شي انسرټ ته راشي دې نه ته 1 by 1 دا څه کولی شي دا ته چینج کولی شي صحیح ده ورډ آرټ دا ټایپ غواړي فرض کړه دا ما څه کړو دا ما سلیکټ دا ته کوم ټایپ غواړې هغه ټایپ ته چینج کولی شي صحیح ده دا خو ایزي دی سمپل صحیح دې ته فردر بیا ته سټایلینګ ورکولی شي فرض کړه دې ته شیپ آوټلاین ورکوي صحیح ده دې باندې کلیک وکړې دا ټول دغه درکوي شیپ فیل کې دلته دا ورته ورکوټ کوي نو فیل کوي نو کلرز پکچر څه ورته کول غواړې هغه ته کولی شي دغه شان آوټلاین کې څنګه آوټلاین ورکوي نه ورکوي نو آوټلاین صحیح ده ویټ به څومره یې که آوټلاین ورکوي دا ټول ته څه کولی شي شیپ افیکټ صحیح ده شیډو دي څنګه دي فرض کوه دا ورکړه یا ما ورکړه فرض کوه داسې دي صحیح ده دا چې کله ته څه کوې دې ته ته فیلمنټ ورکړې شیپ فیلمنټ ورکړې نو بیا به دا تا شو کېږي صحیح ده رقم ډیزاین چې ما ورکړی و هغه اوس دا وګوره 3D کې داسې شو کول غواړم صحیح ده ښه دا وشو اوس انسرټ کې څه دي سیمبلز دي صحیح ده دا هم ډېر د کار سیز دی سیمبلز څه دي وکم که نه ډېر خو به نه وي انسرټ ته موږ راشو سیمبلز کې موږ سره یو ایکویشنز دي یو سیمبلز صحیح ده کله ایکویشن باندې موږ کلیک وکړو نو موږ ته څه راکوي ټول کامن ایکویشن چې څه دي د سرکل ایریا څنګه فایند کوي هغه ایکویشن دی باینامیل تیورم څنګه دی دا وروسته بیا راځي هغه تاسو ته راغلي مې مخکې به راځي درته expansion of sum فوریر سیریز دا ټول هغه فیمس ایکویشنز دي صحیح ده پایتاګورم دا کوادریټک فارمولا ټیلر ایکسپریشن دا ټول چې دي دا هغه فیمس ایکویشن دي چې ته کله په یو خپل ډاکومنټس کې انسرټ کول غواړې فرض که دا کوادریټک فارمولا ده که نه دا زه فوټ کول غواړم او بس دغه شان به دلته فوټ کړم او څه به وکړم دې کې زه څه ایډیټینګ کول غواړم لینیر ته چینج کول غواړم دا بیا ټول د څه دي د دغه کارونه دي د میتھ سره ریلیټډ کارونه دي چې څومره هم فارمولې کې پکې پوټ کوې بس هغه فارمولې دې ځای نه راواخله او پوټ یې کړه صحیح ده کوم ځای کې پوټ کول غواړې څنګه پوټ کول غواړې ګوره دلته تاسو نور آپشن هم درکوي چینج آوټ انلاین چینج ټو انلاین ته چینج کوي صحیح ده لکه سټارټ ته دې راشي دلته څه ورته چینج کول غواړې لینیر ته که فرض که چینج کوي دا خو بیا د دوی هغه میتھمیټیکل دغه ته چینج شو صحیح ده هغه شیپ د فارمولې چینج شو او دغه شان چینج ټو ډسپلی دا څه چینج کول غواړې څنګه دې کې چینجز غواړې خپل ډاکومنټس کې پوټ کولی شي صحیح ده ښه فرض که دې بي په ځای ته څه پوټ کوې دې بي په ځای ته څه پوټ کوې دې بي په ځای فرض که ته دا پوټ کوې هم پوټ کولی شي دا ګوره ټول یې تا ته هغه آپشنز درکړه سیمبلز کوم چې په میتھمیټکس کې یوز کېږي یو فنکشن پکې پوټ کول غواړې صحیح ده فنکشن پکې پوټ کول غواړې په کوم شیپ کې ډیراویټیو شکل کې هغه دلته پوټ کړه صحیح ده ای پوټ کول غواړې د ای فنکشن صحیح ده دا ټول دلته پوټ کولی شي ریډیل فنکشن
انټګرال فنکشن دلته پټ کول غواړي هغه دلته پټ کولی شي صحیح ده لارج اپریټر بریکټس فنکشن ساينس صحیح ده ساين کوساين ټینجن صحیح ده دا ټول 1 بای 1 ته څه کولی شي خپل فارموله کې دلته به ځای انتخاب کې او دلته به پټ کې دا وګوره دلته پټ شو ساين د څه دلته ورته پټ کړه دلته پټ کړه چې ورته کا د دې الفا صحیح ده پټ کولی شي څنګه پټ ښه چې په دې کلیک وکړي د دې ریلیټډ هغه دغه چې دي دا سیمبلز او دغه دا پکې پټ کولی شي تر دې پورې چې تا ته څه درکوي تا ته دلته یو د ایکویشن پارټس درکوي چې په دې ایکویشن کې دننه بل ایکویشن پټ کړه په ایکویشن کې دننه بل ایکویشن پټ کړئ دا د بل ایکویشن اوس تا ته وایي چې ایکویشن کې داسې یو شیز دی چې هغه ته لیکل غواړي دا وګوره رایټ اریز سلیکټ اینډ کریکټ کلیر دا وګوره تا ته باقاعده د پنسل او د قلم په شان دغه دی فرض که زه څه پټ کول غواړم زه سکویر روټ دا وګوره دې نه دا جوړ صحیح ده سلیکټ اینډ کریکټ ته رالمه او دا زه کریکټ کوم داسې کریکټ کولی شم کلیر کولو باندې روټ کلیر کولی شم فرض که ما ا ولیکه صحیح ده دا وګوره دلته ا ته نه جوړ اریزر باندې پرانومه پران شو صحیح ده فرض که د سیمبلز کې یو داسې سیمبلز دی چې دلته نشته او ته دې ځای نه پټ کول غواړې یا دلته شته خو ته د دې ځای نه پټ کوې نو ته د څه نه پټ کوې د لیکلو نه پټ کوې فرض که زه داسې شکل جوړوم ګورئ نه anything صحیح ده دې ته نه جوړ دا ټول زه پټ کول غواړم انسرټ باندې وکلیک وکړم چېرته پټ شو نه دلته دا پټ شو صحیح ده ښه لیمټ لاګریتم اپریشن پټ کول غواړم خپله فارموله کې اپریټر پټ کول غواړئ ایکول ساين لیس دین ګریټر دین ایکول دا ټول میټرکس میټرکس هم ویلي دي که نه دا میټرکس دی که نه دا وګوره دا ما خپله فارموله کې دا ټول د څه دي د انسرټ کارنامې دي صحیح ده دې باندې زه کلیک وکړم ښه دا د ایکویشن پارټس صحیح ده دې ځای نه ته ایکویشن درکړه مور ایکویشن فار office.com فرام office.com دا آنلاین کوم چې ډاونلوډ شوي دي هغه ما سره دلته پراته دي چې کوم نه ډاونلوډ شوي هغه چې تا سره انټرنیټ اکسس وي تا ته به نور هم ډاونلوډ شي یا به تا ته آپشن درکړي یا به سرچ کې ته چې دا یو ایکویشن ته دا غټې غټې های لیول فارمولې ګوره نیوټن سیکنډ لا فارموله ده دا ما پټ کړه خپل صحیح ده بل څه درکړي دي که ته انسرټ نیو ایکویشن نیو ایکویشن ته انسرټ کول غواړي یا یو ایکویشن تا جوړ کړی دی یا یو ایکویشن ته د بل ایکویشن په مدد باندې بل جوړول غواړي هغه دې ځای کې ولیکه فرض که دلته ولیکه ا صحیح ده ورپسې پټ کړه یو فنکشن ا پسې داسې فنکشن زه پټ کوم چې بره به یې څه بره به یې بي کته به یې څه کته به یې سی صحیح ده ښه دې پسې څه پټ کول غواړې دې پسې زه انسرټ کول غواړم څه شی فرض که دې پسې زه پټ کول غواړم خپل چې زه څه ولیکم هغه پټ کول غواړم دا مې ولیکه دلته دا جوړ کړه او دلته مې ورته ا ولیکل او ا مې سکویر کړه صحیح ده دا وګورم د دې ځای لیکلو نه دوی دا شی جوړ کړ صحیح ده دا شی جوړ کړ دا زما مطلب نه و چې دا انټر شي زما هغه لیکل غلط و نو هغې نه دا شی جوړ شو صحیح ده که نه ښه اوسه دې ته زه نور ډیزاین فردر دې ځای نه وکولی شم فرض که فنکشن مې پکې پټ کړ فرض که زه څه پکې پټ کول غواړم دا وګوره دا 1 بای 1 سکویر روټ دا ټول څیزونه تاسو ته درکړي دي دا یو 1 بای 1 دې پسې زه څه پټ کوم دې پسې د ساين
تیټا څه شی پټ کول غواړم په دې کې فرض کړه دا پټ کوم یا دا فارموله پټ کوم دا پکې پټ شو صحیح ده دا فارموله دې ځای کې زما نه د خوښه دا فارموله ما جسټیفیکیشن ته لیفت ته رائټ ته ګوره لیفت ته ځکه لیفت ته شو دا فارموله په جسټیفیکیشن کې چیرته راولم سنټر ته راولم صحیح ده 1 by 1 ته کوم ځای نه رائټ ته راولم رائټ ته راولم صحیح ده دا ټول څه کېږي دا د افس د ورلد 2016 دا کارنامې دي په انسرټ کې صحیح ده دا ټول څه کولای شي دا وشو یو فارموله یو ایکویشن تا جوړ کړ فرض کړه یو ایکویشن تا څه کړ دا مې پکې پټ کړ فرض کړه بیا مې پکې دا پټ کړ صحیح ده او دا پټ کړ صحیح ده یو ایکویشن مې پکې دا پټ کړ دا جوړ شو کنه دا ایکویشن زه اوس څه کوم دا زه سیو کول غواړم انسرټ ته به راشم دلته به کلیک وکړم او بیا زه انسرټ ته راشم ګوره ما چې کله سلیکټ کړ ما ته یې سیو سلیکشن ټو ایکویشن ګیلري دا چې سیو کوم نو دا به د ایکویشن هغه ګیلري ته سیو شي کوم چې ما سره چرته پراته دي چې دلته کلیک وکړم نو ما سره دلته دا ګیلري ده کنه دې ته به سیو شي صحیح ده او دلته به یو نوم هم ورکړم هغه نوم ذریعه به ما سره سیو شي بل څه دي سیمبلز دي دا کاپی رائټ سیمبلز دی دا ټول دا سټانډرډ سیمبلز دي صحیح ده دا د سمیشن سیمبل دی دا د څه شي سیمبل دی دا د بیټا دا د الفا دی دا د لیمډا دی صحیح ده مور سیمبلز شاید چې د افس انلاین راکړي نه افلاین دي سوري دا ګوره سیمبلز دي دې ځای نه فونټ فیملی چینج کولی شي فرض کړه دې ته ما چینج کړو داسې شو کېږي صحیح ده دې فیملی ته ما چینج کړو داسې شو کېږي صحیح ده لیټن فیملی دا ټول 1 by 1 ته چینج کولی شي صحیح ده ها کریکټر کوډ دا دی د دې سیمبل فرض کړه دا سیمبل دی کنه دې کریکټر کوډ دا دی دا کوډ دی دا فرض کړه دغه دی هیکزا ډیسیمل نه څه شی به د خپل آس کې ډیسیمل هیکزا او دا ټول دا چې دواړه راغونډ کې دا به هیکزا ته چینج شي ګوره دا هیکزا فارم دی دا چې کله زه واړوم ډیسیمل ته صحیح ده ګوره ډیسیمل کې کوډ بیا دا دی صحیح ده او په یونیکوډ هیکزا کې کوډ دا دی صحیح ده دا ټول څه دي دې ځای نه څه شی انسرټ کولی شي سیمبل انسرټ کولی شي دا سیمبل ما انسرټ کړ پسې مې دا انسرټ کړ صحیح ده دې ځای نه ته 1 by 1 سیمبل انسرټ کولی شي نو دا څه و دا انسرټ و دې ځای پورې انسرټ کې څه مسلې څه دغه بیا ما ته وویل چې سبا نن ډیزاین شروع کړم که نن پکې کار وکړم